سلامونه، تقریبا شای وقت مو په خیر. تاسو له شمشاره د محراق لیدونکو است. پاکستان او ایران کله افغان کډوالو سره د ناوړه چلند پیښې زیاتې شوې دي. له هغه وروسته چې پاکستان په پاکستان کې د افغان کډوالو د دوهمې لړۍ د اخراج پروسه شروع کړې ده، په دغې موده کې له پاکستان شاوخوا 2000 افغان کډوال چې لسګونه کورنۍ کېږي افغانستان ته راستول شوي دي. بلخوا بیا په ایران کې هم د بشري حقونو یو بنسټ هلته ادعا کړې چې روان کال د ایران په زندانونو کې 14 افغانان اعدام شوي دي، او د دې تر څنګ ایران هم د پاکستان په څیر د افغان کډوالو په راستنه کې خپلې پالیسۍ او تګلارې ته جدیت وربخلی یا هم تصحیح کړې دغه پروسه. په ټوله کې دا چې د افغان کډوالو په وړاندې د دغو هیوادونو اوسني سیاستونه څنګه دي، د افغان کډوالو سره ناوړه چلند ولې ترسره کیدونکی دی، یو څنګه ممکن چې دغه چلندونه د نړیوالو اصولو او قوانینو پر اساس وشي، په دې مسایل به بحث وکړو. راسره په پروګرام کې درانه میلمانه دي، هر یو د چارو شنونکی ښاغلی عزیز معارک صاحب، او تر څنګ هم پاکستان کې د افغان خبریالانو د شورا مشر ښاغلی محمد ظاهر بهان صاحب. دواړو میلمنو ته سلامونه او ښه راغلاست وړاندې کوم. معارج صاحب، اجازه راکړئ بس له تاسو څخه پیل کړمه. له کډوالو سره په ایران او پاکستان کې عملا روان چلند څنګه ارزوئ؟ مننه. زه لومړی تاسو ته، تاسو تخنیک همکارانو ته، قدرمن بهان صاحب ته، لیدونکو اوریدونکو ته سلامونه احترامات وړاندې کوم. علیکم السلام. ګوره، د نړۍ کې چې څومره زموږ د افغانستان کډوال دي، تقریبا حدود هم اوس نصاب په 2022 کال کې 10 میلیونه دا نوي څه راغله ارایه کړه، څه شاوخوا لسمیلیونه به واړو راوبسو د ایران او پاکستان ته. اول پاکستان په ایران دا بس وکړو، پاکستان مخاطب ده. که دا خلک کډوال دي، که ته کډوال ورته وایې، مطابق د کنوانسیون دی یا نه د 1955 کال او یا تریټی آف روم چې ورته وایي، او دغه پروتوکول د 1978 کال، ته خو کډوال په زور نه سې وستلی، په جبر او په ظلم او په شکنجه خو نه سې وستلی. خو دلته قانون مقررات دي، ته به هغه پلي کوې، نړیوالو اصولو ته درناوی کوې، کری ته خو مسؤول یې بیا په نړیوالو اصولو کې. برعلاوه د کوم بندوالو خصوصي چې دوه مملکتو منځ کې څه چارې دي او څومره پروتوکولونه سي، هغه ته خو ته اعتنا نه کوې، ته خو همیشه دې مسایل ته نه ګورې. که دا نړیوال اصول دلته بیا د کډوالو مسله ده، او که بیا وایې چې نه، دا کډوال غیر قانونی دي، غیر قانونی دي، اسناد لري، خو نه اسناد ولې نه ورکوې، قانوني کوې ولې نه؟ دا بیا بله پوښتنه ده. که چیرې بیا ظلم زیاتی کړل، ته حقوق بشر پروته، بیا هغه ولې د پښو لاندې کړې ده؟ د 1978 کال قطعنامه لري، درس ماتې دې ته هم اعتنا بیا نه کوې. او که بیا وایې نه، دا پردي دي، زه باسم او د خاوره کې ولې دي، دا خو بیا په خپله خاوره کې پراته دي، دا خو له تر اټکه پورې، تر شیخان قلا پورې، تر مارګلې پورې د افغانستان خاوره ده. خو ته راغلی، دا خاوره دې اشغال کړې ده. بیا اعدام کوې، نړیوال ته وایې چې په 1948 کال باندې هندوستان تجزیه سه، تا افغانستان تجزیه کړې، د افغانستان خاوره تا واخیسته، که انګرېز وکړله، که غرب وکړله، که هر چا وکړله، خو تا وکړله. او که بیا وایې چې نه، زه دا کډوال باسم، پار میارم، پار زیتون سي، بیا نو ته اصول دی، همسایهداري و د همجواري و، دا څنګه ته نه مراتې په نړۍ په سیمه کې؟ دا خو نه په ټوله کې دا سوال نه دی چې دوی باید جواب کړي. نو راوبسو دې ته چې دوی اهداف څه شی دي، ولې دا کار کوي؟ یو خو ضعف دی زموږ د هېوادو، زموږ د حکومتونو په دغه 50 لسیزو کې، په بخل 15 لسیزو کې، دا 50 کالو کې چې دوی اعتنا نه کوله، په زغره د پاکستان د خپلې خاورې دوام نه کوله، خپل حق هم نه ترې غوښتل. او ولاغله ډېره، دوی ورغله پنجاب ته، هلته افغانه او داشان په دوی باندې چوک راوله، چپه ونیوله، داود خان وخت کې ورغلل، دا بعضې دا زغزان د چارواکي وایي، بیا یې بوتله تر جیمی کارتر سره، که چا سره یې کېنوله، بیا راوستله بابر ته پلاس کار کړه، دغه د سردار نانځر کې واخله، دې نه وایه تنظیمونه شیان کړه، پیسې یې ورکړه، دا وایه که لوی لوی غلامان دي، بیا وطن هم رانوي، بیا ویلې که وطن ران که پې لوټې که هر څه کوي، هغه هم پرې وکړل، دا خو طالیڅټې غلامان وو، حکومت هم هلته په کې جوړ کړ. دا مشکل خو دوی جوړ کړه، پار صورت باندې دا پاکستان
هدف چی شد؟ ورانول د افغانستان. و څه غواړي؟ په طالب غواړي فشار راوړي. او ولې د موږ زمامدارانو خونه سکه دا د نه مرته زمينه مسله نه کوي. په طالب فشار راوړي خپل فاصله په منی دا یو مطلب دی. دوه مطلب دا چې چاله جو کړه دوه کاله کې چې ملګری ملتونو سازمان په دې پیسې باندې کړی دي. هغه پیسو د دې روان دي. دوی پیسو د پرار څه کوي؟ دا اوس هم دوه دانې پوځي اډې ورکړي دي یا وایي ډګر نه ورکړي په پاکستان کې امریکا ته د طالبانو پر وړاندې. بیا د دوستۍ خبرې کېده. دوی خو وایي چې سب څه پیله پاکستان. دوه ملاره. دریمه لاره دا ده چې کومه پروژه د داعش سنګیرنې کېږي چې افغانستان کې داعش ته او القاعده ده او داعش ته او داعش ته دا مطلب دا ده چې غواړي دلته پروژه غرب راولي جوړه یې کړي. دغه کډوال بېچارهګانو دوی بې زاوتي ونه د دوی له ظلم نه یې بېله ځکه دوی بې مطلق لوڅۍ بې راوړي یې جاداد ترې اخلي پیسې ترې اخلي هر څه کوي. بیا دوی راځي دوی له مجبوریت نه ناوړه استفاده وځي په سل یو نیم سل دوه سوه ډالره باندې دوی لاړ شي بس داعش راوتي شي. روس هم په دې پوه سوی روس بیا ایران ته امر کړی چې ته هم دا وباسه چې زه هم یو ډله ته جوړه کړم. دوی خو همېشه یوازې افغانه جوړه بله خو ناشکاره را جوړه کړل. دلته یو لوبې دا شرا وایي که چېرې دوی صادقي دواړه او رښتیا اصولو ته پاسمني او غواړي چې کډوال وباسي مشکې اول خو دواړه که ایران او پاکستان ته افغان کډوال ډېر مفید و ډېر خدمتونه یې په وړیا توګه ورته کړي دي او ډېر زیات دوی له افزار استفاده سوی د فاطمونو زینبونو علاوه د افغانه او افغانانه دوی له ډېرې استفادې سوي دي. حتی ډېر په وړیا توګه کارونه پرې کوي. ډېر درانده کارونه ډېر مرګ و ژوبر پسې کوي. که دوی ساده کړي وروستۍ خبره خو دوی دغه شتمن هم راوباسي هغه هم افغانان دغه تاجرات چې دغه غټ سرمایه ګذاري څه کړي دوی ته غږ نه کوي. بیا د پخواني او د اوسني چارواکو کورونه یې دا ول راوباسي ده ته هم بیا غږ نه کوي. نو دا څه خبره ده؟ دا بې وضاحت ته غریبات ریړو باندې کار کوه دیاړي مزدوري کوه دا راوباسه څه ښه افزار دي ښه استفاده کېږي. داعش ته بسل یو نیم سوه ورکوه ډېره مننه کوم. بېلګه نو جنګ ګډوډي دننه په کور کې جګړې جوړې کوو دې خواته یو خواته له تاجکستانیانو سره او جای کله بل سره په ایران حمله وکړه په دې حمله وکړه بس مه بې ثباتي وو په جنګ کې دې د پاکستان او ایران ګټې دي ځکه دوی خواسته مننه کېږي په وړیا توګه څه کوی سي او نړیوال زبرځواک هوادو ته هم چې ګورې چې غله جګړې نه دوی څه حیثیت لري و دغه امریکا مثال ورکړه داسې جګړه نه یو دا څه شی ډېر مننه مننه وسلې خرڅول دي واسکر ترننګول دي خلک ډارول دي د خلکو د بل نړۍ شتمنۍ اخیستل دي د کور نه ودان ډېره زیاته مننه تاسو بیرته راګرځم مارج صاحب بهان صاحب تاسو ته هم ډېر ښه راغلاست وایم. هغه څه چې د افغان کډوالو سره عملاً په پاکستان کې ترسره کیږي یا هغه چلند چې پاکستانی پولیس یې له افغان کډوالو سره کوي تاسو پاکستان کې یاست هلته دغه وضعیت تر یو حده پورې نظاره کوئ یا ګورئ څه وینئ هلته وضعیت څنګه دی؟ په سر کې سلامونه فیضان صاحب تاسو ته قدرمن میلمه ته همداشان تاسو نه تخنیکي همکارانو ته همدارنګه د شمشاد نړیوال ټلویزیون درنو لیدونکو ته وړاندې کوم. د تاسو د پوښتنې په ځواب کې باید دا ووایم لکه څنګه چې دا دوه درې ورځې په خبرونو کې په بېلابېلو رسنیو کې دا راځي چې افغان کډوال دلته ژې بد وضعیت کې دا په واقعیت هم همداشان ده. دلته په د اخره موده کې افغان کډوال له سختو ستونزو سره مخامخ دي. په د اخره موده کې حتی ویلی شم چې د په افغان کډوالو حتی د ورځې په رڼا ورځ باندې حملې کېږي. ترورونه حتی سوي دي، حتی وهلو ډبول سوي دي، اختطاف سوي دي. نو فکر وکړه داسې یو وضعیت کې افغان کډوال دانګړی لاس او ګرېوان نیسي، نه څوک پوښتنه کوي، نه څوک بس خاص کوي. دا به تر کوم حده وي، تر څه وخته به دا حالت روان وي؟ له بلې خوا دا پاکستان ده چې تل افغانستان سره دوه مخه سیاست لوبولی دی او لوبوي، او افغان کډوال ورته قرباني شوي دي، تل قرباني شوي دي. نو دلته په کار دا ده چې د افغانستان اسلامي امارت دلته یو جګپوړی هیات راستولی وای چې دغه وضعیت تر یو حده پورې مهار سوی وای. دا نه چې هره ورځ د هرې ورځې په تېرېدو سره دلته وضعیت خرابېږي او د خرابېدو په حال کې ده. هېڅوک هم نشته چې پوښتنه وکړي افغان کډوال د واټونو په سر تګ راتګ سم نه شي کولی، قوي یې چې د سوی تفاهم نه شي.
اما په سمه وجه تګ را تګ نشته. په هر ګوټ کې د کار چک پوینټونه دي، څوک سم تګ را تګ نشي کولای. ډیری خلک بې اسناد دي، بې ویزې دي، ویزې خلاص شوي دي، اپلای چې ورته وکړي اپلای نه مني، ویزه یې نه تمدیدېږي، د شپې چاپې اچول دي. دا په خپله ستونزې دي چې په سلا افغان کډوالو سره لاس او ګرېوان دي. بهان صاحب، یو لور که څه هم حکومت دغه یادونه تل کړې چې دغه موضوع د خبرو اترو لارې له پاکستان سره د حل وړ ده، او د چارواکو په وینا باندې ټینګار په همدې شوی چې دغه ستونزې حل کړي. استثنا له دې هغه فشارونه چې د نړیوالو درسونو څخه په پاکستان باندې د دغه موضوع په حل کې مثمر ګام واقع شي، ولې تر اوسه نه دی شوی؟ مثلا یونیسیار اداره هلته شته دی، نورې نړیوالې ادارې شته دی، آی ایم شته دی، د هغوی هڅو ستاسې په هم باندې ولې دغه نتیجه نه ده ورکړې چې د پاکستان سره د خبرو په پایله کې د افغان کډوالو په تړاو باندې د ظلم موجوده تګلاره نه ده درول شوې؟ من نه د ګورې پاکستان هغه هیواد دا چې اصلا په دیشان خو غږ نه ګروي، اصلا ناوري، اصلا ړوند او کوند ده. دې په خاطر چې حکومت دا شان حکومت فقط خپله تګلاره مختبي، خپل سیاست مخته وړاندې وړي. هغه ناولی سیاست چې په د تېرو شلو کلونو کې پاکستان لوبولی ده او اوس هم لوبوي، نو دلته دوی اوري اما غوږ نه پرې ګروي. یونیسیار دا نارې وایي چې افغان کډوال مه باسئ، ظلم مه کوئ، ستم مه کوئ، حتی حق ورکوي د افغان کډوال د هر وګړي بدل کې روپۍ اخلي. بل دا چې نړیوال ټولنه هم دا جاروي چې مه کوئ. دلته هغه ډیری هغه افغان کډوال دي چې د جمهوریت له سقوطه وروسته دلته راغلي دي. هغه کسان هر یو کیس لري دلته د خپلو کیسونو د مختولولو په خاطر دلته راغلي دي. هر سفارت یو لیټر لري چې ورکړی ده چې دوی سره کار مه لري، اما بیا هم سربیره پر دې چې لیټر لري، سربیره په دې چې نړیواله ټولنه وایي، سربیره په دې چې یونیسیار وایي، اما بیا هم دوی خپل کار کوي. دا نه دې جوت ده چې دوی خپل اهداف لټوي، خپل اهدافو پسې دي. دوی په قصه کې نه دي چې افغان په کوم آزاد کې دي. یو ګاونډ هیواد د خدای په لحاظ تر دې حده ظلم او ستم، تر دې حده ناروا هیڅ شی کې نه شته. یو عمده خبر تاسو ته یو خبر ورکوم، چې تاسو فکر وکړئ چې د پاکستان هیواد د افغانستان وګړو ته یو ویزا تقریبا $1,000 پورته ده، اما دلته د افغانستان ویزا دلته 500 افغانۍ کېږي. دا په خپله یو جفا نه ده، یو ظلم نه ده؟ ولې دلته د افغانستان اسلامي امارات دلته یو غم نه و چې ته دوی هم باید داسې یو تګلاره جوړه کړه چې خپلو ویزو کې لږ بدلون راولي؟ ولې د پوښتنه کې دا ویزه ولې په $1,200 or $1,300 سوی؟ دلیل څه شی ده؟ وجه څه شی ده؟ اما بدل کې هماغه ویزه ده، دلته د ورکې 500 or 600 افغانۍ. دا خپله یو ډېره لویه جامه ده د افغان وګړو سره کې. افغان ملت بې چښتنه ده فیضان صاحب، اصلا چښتنه نه لري. کورم ودان به هم سپاس ته بزبیر تر او ګرځم درنو لیدون کوی ولنده د مخلول د میروسته موږ سره پاتې شي. خبرونه پاتې برخه ته بیا هم کرا خلاص معرض سپتا ته براشو. د پاکستان تر څنګ ایران هغه هیواد دی چې په روان کال کې شاوخوا 4 افغانان هلته اعدام کړي دي، او په تیر کال کې هم زموږ رقم دغه ښیي چې 28 افغان کډوال هلته اعدام شوي دي. یو د اعدامېدو مسله ده، پکې بل د افغان کډوالو په د دلایلو پرته د زندانی کېدو مسله ده. اوس عملا په افغانستان کې هم ځینې بهر میشتي د اسلامي امارت په زندانونو کې پراته دي، خو هغه ډول چلند نه ورسره کېږي لکه څنګه چې د افغان کډوالو سره په بیرون کې کېږي. د نړیوالو آدرسونو له مخې دغه موضوع څنګه ده، او د یو زندانی ساتل او د اعدام مسئله بیا څومره ضرور ده چې د افغان حکومت سره دغه مسایل شریک شي؟ ځکه په ډیری مسایلو کې دغه بوردونه شریک شوي نه دي د چارواکو سره. مننه. ګورې دا یو رقم بې صاحب و د ملک دوی ته ښکارېږي. دوی په دا 45-50 کالو کې همداسې مختصمې دلته په اسخاص نه و. د اصول له مخې نه یو طابق چې کله که د تا تابعیت تا ورکړی، نشنالیټي دې ورکړي، یعنې هغه شهروندي ورته وایي، پیسې ورته ایرانندا دې ورکړي، خو بیا مشکل تقریبا ټډې ابدي پورې حل کېږي. داسې ته د کډوال په سترګه ورته ګورې، خو کډوال یو بل هیواد نه تا ته راغلی دی.
د نړیوال اصول د کمشنری علی د ملل متحد د یونیسیار د قطعنامو پر بنیاد باندې د نړیوالو جرایمو نړیوالو محکمو د ټولو کنوانسیونو حتی ډیپلوماتیک د 1968 کال تاسې یو څوک مجرم هم وي ولو که مشهود جرم وي ټول مدارک او اثباتیه په دې دلالت کوي چې دی مجرم ده ته بیا هم مطبوع هیواد خبرې د هغه نمایندګي چې هلته ده سیاسي استازولي هغه ته به وایې ته به دا خبرې له ټولو کوایفو نه تر ډېره بریده پورې که چیرې د جرم مسله یې د مطبوع هیواد حق هم لري چې خپل اتابه چې جرم یې کړی راوړي خپل هیواد ته جزا ورکړي تا ته اطمینان درکړي خو بیا په نورو اصولو کې کیدای شي که تا ته کورني امنیت ته خطر یې یا قوانین یې تا نقص کړي ته که سزا ورکړې باید خبر ورکړي چې قناعت مو د مقابل لوري فراهم شي او په زمن کې بیا دلته نور مسایل راځي مثلا یو بل هیواد د بل مذهب د بل فکر نفر راځي هغه خو ته نشي کړی خو مثلا یو عیسوی یا هندو په شرعي قانون ته نشي محکمه کولی دغه د هیواد د قانون پر بنیاد به د تعامل او د عرف پر بنیاد به ته بیرته سزا ورکړي خو په هر صورت دا دوی نه معرفه زندانونه یې ټول ډک ول هغه زه د ډیپلومات باید څه وایم د افغانانو نه به ډیپلوماتهغه ډک به دغه زندانونه په دې معنا چې دوی جرمونه کړي قاچاق د مواد مخدره او دا او دا ما رم یو دوه یې پکې دام که نور مې ټول رشوت ورس خوشی به کړم دا کارونه صحیح دي په دې باندې موږ اعتراضونه مخواښ کوله متاسفانه په هغه وخت کې دغه ځینې استازولي او بعضې ځینې ډیپلوماتان هم دي د دوی سره هم فکر و دغه د شمالي ډلې وې دوی به ډېر زیات مراض سره کا تا د موږ خبره به نه منله موږ به یې تعدیدولو خو په هر صورت باندې داسې کارونه صحیح دي دا چې اوس وخت د ایران د هڅې کې چې افغان کډوال وباسي دا بله موخه نه لري یو پیسو ته لار جوړه کړې دوی اداري اتبا ورته وایي دوی به هر کال یو مسیانه پیسې اخیستې په 2 میلیونو ډالر به ځان ته اخیستله همیشه او دوی سره به ښه چلند نه کاوه همدغسې یو مسیانه به جدا پیسې اخیستې همدغسې د تعلیم په څانګ کې به جدا پیسې اخیستلې له یو اس ایچ او نه یا مثلا انچسې نه دغه د ورلد هیلت پروګرام نه له روغتیایي نه به جدا پیسې اخیستلې دا پیسې ته لاره جوړه کړې ده او مسله دا خو وسه مخلي مارسه وسه مرته روانې دي بله ام دا پیسې چې تاسو ورته روانه کوي د دغه درسونو څخه وسه من پاکستان کې ورکول کیږي هم په ایران کې تقریبا دا کله کې دا باندې سیور د وزر شلم کار دی خو ته په داخله د شلم کې دا باندې دي زګ دې د سټه پیږي په کلی ډول باندې نه دی بله مسله سیاسي ده هو چې څنګه پاکستان غواړي د تاو ډان جوړه کړي ایران هم د روسیې او د چین په ملاتړ باندې غواړي او ډله تپله منځ ته راوړي اوس راځو دې ته ایران هم ملامت که پاکستان هم ملامت که دا ټول دا کې او دا کې په هر حالت باندې موږ باید راځو دې ته چې خپله دولت څه کړي دولتونو څه کړي هغه خو لاړل ورک شول که شرف فساد وو که دا غصب وو دا نور مفسدین وو که له هغه نه مخکې هغه کور ورانوونکي تش په نامه مجاهدین وو چې وطن وران که در خلق پسر می خونم بوله لگن هم مخه که کومنستان بدبخت و چه اغاف اغام چه خلق که بگونه هم رک اغام رکس بوله دا اوز زاد دا استان تطر وی امارت استانیم جو کرد دا سول و امنیت چیغی وی او زان توایی چه زیم دولت چه زو سرد سات را تا چه کری لگن چپا چپا کدوات رازی تا ارد کورن ورکل زکی دو ورکلی تا ورته کوم تدابیر خاص نیولی که دوه خیمو باندې دوی چاره کېږي ورکه کروندې ورکړه مځکې ورکړه کمې مځکې دي په افغانستان کې په همدې قوشتبه کې ډېرې اوبه دې راواستې چا ته دې راوړي سیلو نمایش ده تفریح ده نمخه کېدو ته ځان ښې دنیا ته سې مخه او کار وکړه خو همدغه استفاده دې افغان دی کوم افغان دی بې وضاحته چا ته ورکړي بېرته بیا مارشالانو باتلانو ته توپک سالاران ته ورکې چا موږ ته اسیم روانه خدمت ته تمام رس کې جنگ په پښتنو کې د ډیره پښتانه کړل بړي له پښتانه کې پورې کړل پښتانه کړل یعنی پښتون په زړه تر کس روانه زلې تمام رس روانه چا په ځین سیاست نه ولا دا ډیره مننه کوم خلاص په پښتو کې پر ځا جوړ کړ دا کو دي کې مې جوړ کړ ته خار کې مې جوړ کړ بامیان کې مې جوړ سمګار کې مې جوړ کړ تر اوسه دا ټول ورته ټول اوسه په زابل کې او په هلمند خو ډیرک پکتیا او نور جو تا د دمنه میدان ته ورسه خلکو ته فقر او بدبختی کوره یو اخر ته پخته کړو د سمندر ډیر مننه کوم
کوردا منصب ډیر زیاته مننه یا له ایران سره سیوره دا د بنګو ځش دی نور دشت ول نور خو دا څنګه ده چې بازارنګ دا د کابل د خانه کوستان ته باګرام دشت نه خالي ده دا چا ده ساته خو سبا بیا زوما کړی چې لکه چې فوق د ترکیه ته اخلو بیا ورته واسه پات بیا خو بیت اخیستل ته پسی او دا ته دا د اطباری ته مسئول ته مسئولیت لري ته رسالت لري د څه خو نه ده ته نه خبره باید په مفته باندې وکړي مار سه پیوه دقه کې بخنه سه وخت ډیر لاندې پیوه دقه کې بس را تر ټول کې چې دغه وضعیت په تړاو اساسي لارې چارې څه دی او څه اقدامات به تر سره شي خبر نه مل به تر وشي یو کلمه در ته مې به ترين کا داسې دولت ته موجوده مار سم دي ته خدمات وړاندې کی سهولتونه د کارو ته جوړ کې اول د ځوان د کور د ماچرن ځکه دی ورکی کورونه دی ورکی دی وګو څنګه دی ورکی هم دغه وګړي دی دې سموکلاکات او جابري دولت هم د سره سالاتو مسولیت لري او وخت لري چې خلک په حیات کې وکی کله چې د سولاتونه د خوانزي د تعلیم د تجارت د کار هر څه ته مسایل ټول ضرورت ټول کار نه لري چې لار سي بار وکړه نور سیاسي نه څو کزي هغه به سیاغه جوړ خبر ده دا خلک نه به تا بل تا کوي کې او بر علاوه هغه نړۍ ور شوم پلان چې لري په دې باندې عملي کې او قرباني کوي هغه هم پاتې ډیر زیات مننه کوم مارسه بهانس بس په تاسو سره راټول کړم دغه وضعیت په کتو تاسو پان باندې د پاکستان په تړاو چې کله خبره کیږي هغه څه چې ضرورت دی اړتیا ده افغان چارواکي کول شي د هغو پالیسۍ او میکانیزمونو خبرو په تعاقب باندې د پاکستان سره دغه خبره دغه موضوع ستونزه حل کړي څه شي کېدای شي او دا چې نړیوال فشارونه څنګه په پاکستان باندې تر ډیره زیات شي دا چې پاکستان وادار همدغه ته کې چې د افغان کډوالو سره نامناسبه برخورد ونه کړل شي مننه فایزان صاحب خبره دې کېده چې مخکې مې وویل چې پاکستان هغه هېواد ده چې اصلا د شانه قصه کې نه ده او نه اصلا غوږ پرې ګروي اصلا دا چیغې و نارې دا ټوله دنیا وایي نړیواله ټولنه دا تېر کال په سپتمبر میاشت کې دغه نیونې شروع شوې د پولیسو له لورې هین په همغه وخت کې نړیواله ټولنه دا اخطار ورکړ چې مه کوئ دا کارونه دا افغان کډوال بېوزله دي له جنګه راغلي دي له مجبوریته راغلي دي خپل وطن یې له مجبوریته پرېښی ده اما هېڅ ات اصلا از دان دو ته به تفاوت ده بل خبره ده چې دلته په کار د افغانستان اسلامي امارات دوی د افغان کډوالو وضعیت ته په کتو سره دوی غم خوري په دې شان نه کیږي لکه چې فقط حکومت وکړه حکومت باندې زه ناست یم جار کړی مې د حکومت او بس نو هر شی مې څه کړه کومې د خپل ولس غمونه خو لکه تاسو څنګه یادونه که په ایران کې هغه سې وضعیت خلک دامهیي قصه کې څوک نه دي پاکستان کې داسې دا لړۍ روانه ده په شټکۍ سره روانه ده هره ورځ خلک باسي 14 کلن 15 کلن ماشومان ښځې ماشومان په جیلونو کې پراته دي ما د خپل سترګو دا حالت لیدلی ده چې دلته د پاکستان په بېلابېل جیلونو کې افغان کډوال پراته دي ولې دونه ظلم تر کومه حدا در حال چې دلته په پلازمین اسلام آباد کې دلته د افغانستان د اسلامي امارات نمائندګي او سفارت هم شتون لري په کراچۍ کې شتون لري اما اصلا هغه درسته دوی په وینا سره به دا ګام به اوچت شوي لکه خبرې به اترې به شوي اما دا بسره نه کوي دوی باید کوټلې ګامونه پورته کړي په دې شانه کې په خپله اعلامیه په تقبې په دې شانه نه کوي دوی باید کوټلې ګامونه پورته کړي دوی باید یو جوړه هیئت راوستي دلته پاکستان ته دوی سره خبرې اترې وسی کدا کمی کې د پاکستان سفارت یا نمائنده چې په باندې په کابل کې ده هغه باید ایزار کا هغه ته ویل چې کاکا ولې دا خبرې کې ولې دا حالت شروع کړی په افغان کډوالو هغه وخت به عملی جنبه واخلي او که په دې شان دوامي دا حالت په همدې شان دوامي هیڅ کله به افغان کډوال خی ورځ یونی نه هرومرو په داس حالت کې بدوبي بهانس به استثنا لدی چې افغانستان طرف د پاکستان سره د دې موضوع حل تر ډیره حکومت تاویږي مارش صاحب هم مخکې روانه وکړه او تاسو هم تذکر ورکړه چې نړیوال بنسټونه شتون لري خو پاکستان هغوی ته غوږ نه نیسي هغه څه چې د دغو نړیوالو بنسټونو لخوا علاوه د دې چې فشار واردوي یا خبره یا اعلامیه ورکوي اضافه لدی څه باید وکړل شي او څه باید ترسره کړه تر څو دغه ستونزه حل شي اما په ان سره فقط نړیوال ټولنه دا به وکړي چې دلته اصلاح نورم دغه دوی القره تنګه کار نور په اصلاح هغه
کومکونه چې وسره تر سره کیږي تر دم غړي پاکستان سره هغه په بانک د خپل اندوسن دم غړي پاکستان په سلو مشکلات گرفتار د اقتصادي ستونزې د ډېرې زیاتې دي نو دلته باید هغه امراض تر سره کیږي هغه باید په محدودې کا ډېرې زیاتې معنی په قدر پر اتنګ کتر خو پوس دوی وادار شي چې افغان کډوال سره خو زیات خصلو کور مودان ډېرې زیاتې معنی نه خاغلی بهان سیب او همدار از معرض سیب چې په بس کې مر سره برخه واخی سحر کله راشي تاسو ټول لیدونکو هم نړۍ مننه چې تر دې شپې زموږ سره وای تر بیا کې چاره ولر لاله دلمو مننه.